Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں محمد عارف خان ایلیٹ فورس خیبر پختونخوا کی طرف سے آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج میں جس ٹاپک پہ آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں اس ٹاپک کا مقصد کسی کی زندگی بچانا، کسی کی خوشیوں کو خوشیاں ہی رہنے دینا، کسی کی خوشیوں کو غموں میں تبدیل نہ کرنا. ہم اپنی خوشیوں کی خاطر دوسروں کو غموں میں ڈال دیتے ہیں، اپنی خوشیوں کو انجوائے کرتے ہیں، اپنی خوشیوں کو زیادہ کرتے ہیں اور اس بات کی پرواہ نہیں کرتے کہ ہماری خوشیاں کسی کے ماتم اور غم میں بدل سکتی ہیں. مگر ہماری وہ خوشیاں کب کسی کی غم اور ماتم میں بدلتی ہے؟ جب ہم ہوائی فائرنگ کرتے ہیں. جی، ہوائی فائرنگ وہ فائرنگ ہے جو آپ بے شک بیرل کا منہ آسمان کی طرف کرتے ہیں، مگر یہ گولی واپس اسی زمین کی طرف آتی ہے. یہ گولی واپس لوٹ کے ہی آتی ہے ہمارے شہروں میں، ہمارے علاقوں میں، ہمارے ہی گاؤں میں اور ہمارے ہی اپنے بندوں کے اوپر آتی ہے. کبھی یہ گولی تو ضائع ہو جاتی ہے اور کبھی یہ گولی کسی معصوم کی جان لے لیتی ہے. وہ معصوم جو بے گناہ ہوتا ہے، وہ معصوم جسے کوئی خبر نہیں ہوتی کہ مجھے کیوں قتل کیا گیا، وہ معصوم جو اپنی محنت مزدوری، اپنی پڑھائی، اپنی خوشیوں میں مگن ہوتا ہے. جس طرح ہماری خوشیاں ہوتی ہیں اس طرح اوروں کی بھی خوشیاں ہیں، تو وہ معصوم اس گولی کا نشانہ بنتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس شخص نے ایک انسان کی جان لی، گویا اس نے پوری انسانیت کی جان لی. اللہ تعالیٰ کبھی بھی ان گناہوں کو معاف نہیں کرتا جن میں شرک اور قتل شامل ہیں. قتل بھی ایک ایسا گناہ ہے کہ اگر آپ ناحق کسی کو قتل کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی وہ گناہ آپ کا معاف نہیں کرتا. تو خدا میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، التجا کرتا ہوں کہ جس طرح سوشل میڈیا پر پولیس کی طرف سے، عوام کی طرف سے آگاہی مہم کا آغاز ہو چکا ہے، تو آپ لوگوں سے بھی یہ التجا کرتا ہوں کہ خدا را اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. ہوائی فائرنگ کے متعلق علماء کرام بھی بہت ہی نصیحتیں ہمیں کرتے ہیں. علماء کرام اس بات پر زور دیتے ہیں، احادیث اور قرآن کا حوالہ دیتے ہیں کہ خدا را ایسا نہ کرے. ماوی چې دا خوشحالی اجتماعی دا او اجتماعی خوشحالی هغه خوشحالی ته ویل کیږي چې هغه په شریک وي، ځان لبني. چې په یو کور غمی او په بل خوشحالی وي نو دا اختر دی. منګه سچو صاحب راغلی دلته ناست دی، یو پیغام را لېږلی د هوایي فایرنګ په باره کې چې بھئی دا د اختر په شپه زمون قوم، دا د دې قوم عجیبه مزاج دی چې الله پې خوشحالي راولي نو دی اسمان پر ډزولي چې ولې دې په موږ دا خوشحالي راوست، ما کره دې بچی ولې وکړو، زه ستا سره ډزې کوم. ماشوم پیدا شي ته په دې نه پوهېږې، دې نه نه خبر چې ستا دا هوایي فایرنګ او دا ګولۍ لاړه نو واپس به م راځي، که راله د چا په کپری نو ته قاتل وګرځېدې، ستا د وجې نه په یو کور کې غم راغی، د قتل څومره لویه سزا ده په دې نه پوهېږي. څنګه چې په حقوق الله کې لوی جرم شرک دی،
دغه رنګي حقوق العباد کې لویه ګناه قتل دی. ځان قاتل مه جوړوه. او که داسې نشي، دا خو اکه دوکه واقع کېږي چې په هوایي فایرنګ یو کس مړ شه، نور عام دومره په بېشمېره ډزې کېږي، دومره خلک خو پکې نه مري که چې نه ممري او قتل پکې نه کېږي، بیا هم اسراف دی. او قرآن وی ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. بې ځایه مال لګونکي د شیطانانو رونه دي. ټوله میاشت دې روجه ونیوله الله دپاره او د اختر په شپه دې ورورولي وکړه د شیطان سره. انصاف پکار دی که الله د قرب او د ولایت د حصول دپاره دې په ځان تکلیف تیر کړ او اختر په شپه اسمان په ډز ولي چې وی زما باندې الله دا خوشحالي ولې راوست. الله مو دا خوشحالي وګرځاو، خو ګوره الله راضي کوي. बहुत जगहों पर हमारे पुलिस अफसरान, जिनमें कांस्टेबल से लेकर आईजीपी साहब तक, हर अफसर, हर जवान, हर बंदा इस बात पर जोर देता है कि खुदारा हवाई फायरिंग से गुरेज करें. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. चांद रात के हवाले से मेरा तमाम शहरियों से ये रिक्वेस्ट है कि बराए मेहरबानी हवाई फायरिंग से इज्तनाब करें. ये किसी की भी जान ले सकता है, पूरे खानदान के लिए बाइस रूप बन सकता है. मसाजिद में जाके आप लोगों को ऐलानात करते हैं. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. वाज़ व नसीहत मौलवी साहब ډېر په کلاو الفاظو کې دلایلو سره، حدیثونو سره، آیاتونو سره وکړو. زه چې د کمې خبرې دپاره دلته راغلی یم، نو هر کال د دې روژې په میاشت کې دا خبره بار بار مونږ دهراوو، په جماعتونو کې، په محلو کې، په سکولونو کې. نن سبا سوشل میډیا دا فیسبوک دی، په هغې باندې ورسره په ټي وي باندې، په اخبارونو کې، او یوازې په روژه کې نه، نور هم چې کومه داسې موقع زمونږ یا په مذهب کې یا په معاشره کې د خوشحالۍ دي، په هغه موقعو باندې دا خبره مونږ ستاسو مخې ته راوړاندې کوو. دا یو درخواست تاسو ته کوو چې مهرباني وکړئ، دا کومه خوشحالیانې چې الله پاک مونږ له راکړي دي یا راکوي یې راله، دا تاسو په خپله په غم کې مه بدلوئ. ستاسو د 2 منټو خوشحالي ډزې کول په یو کلاشنکوف کې یا تمانچه کې یا 10 کارتوس یا 10 ته دینه زیات نشي کېدی، او په هغې باندې 20 سیکنډ لګي. د 20 سیکنډ د خوشحالۍ دپاره تا دا یو عمل دی داسې وکړو چې د هغې نه کم از کم 20 کسان، 10 کسان، 30 کسان هغې ته نقصان رسېدی شي. د هغې د زندګۍ چې کومه هغه ډیوه ده هغه مړه کېدی شي. نن سبا ګرمیم ده، تاسو ښه ګورئ، د اختر په شپه باندې زیاتتر خلک چې کوم وي دا په بازارونو کې، په کلاو میدانونو کې، د چت نه لاندې نه، په سر باندې څه د حفاظت څه شی نه. ته چې دلته نه فایر وکړې دا به خامخا د ځمکې ته راځي. هغه پخواني وختونه ختم شو چې یو محدود کلی به یا دا ښار محدود و، تا به ډز وکړه به د ښار نه لرې ووتو نو څه نقصان به یې ونه کړو. اوس ښار دومره وسیع شوی دی، آبادي دومره وسیع شوې ده چې زه نه ګڼم چې یاره سوا د غوري او د پریتو او د دې میزایلونو نه بل شی که ته دلته نه والوځئ یا ډز پې وکړي، نه به دلته ونه غورځېږي واپس په دې ښار کې. نو دې خبرې ته سوچ پکار دی. په قرآن مجید کې دی چې د یو انسان قتل د پوره انسانیت د قتل مترادف دی. چا چې یو انسان قتل کو لکه هغه چې ټول انسانیت قتل کو. څوک غواړي چې زه دومره غټه ګناه وکړم؟ زمونږ په دین کې خو د زناورو سره هم د صلې رحمۍ درس دی. نو آخر په 2018 کې چې ساينس هم دومره ترقی کړې ده، زمونږ په هره محله کې جماعتونه الحمدلله عالمان زمونږ تبلیغیان رونه هم د دین درس ورکوي. نه مونږ په دین عمل کوو نه په ساينس باندې سوچ کوو. آخر دا به کله کوو؟ مونږ د خپل جاهلانه رسمونه چې کوم دي یا عادتونه دي د دې نه ولې نه منې کېږو؟ ستاسو په خدمت کې دا عرض دی چې په خپله هم ستاسو په ګاونډ کې، ستاسو په خاندان کې، ستاسو په رشتہ دارانو کې چې څومره خلک دي، دې ځای نه چې تاسو لاړ شئ یو کس 2-3 کسانو ته هم دا
میسج ورکړي، دا پیغام ورکړي چې یاره مهرباني وکړئ د دې قبیح او ظالمانه رسم نه تاسو ځان لږ په امان کې کوي، دا ډزې مه کوئ د هوایي ډزې، او په نیک نیت باندې وکړي. نو انشاءالله زمونږ امید دی چې دا مصیبت به دې کال هم ختم شي که ختم نشو، او مونږ همداسې دا کوشش جاری ساتو. نو انشاءالله کال به یا بل کال خپل کوشش به جاری ساتو چې دا قبیح رسم مکمل زمونږ د معاشرې نه ختم شي. ستاسو به ډېره ډېره مهرباني په نیک نیتۍ سره او په یاد سره چې د دې څیز نه په خپله هم پرهیز وکړو، او زمونږ زیر سایه چې کوم خلک دي یا ګاونډیان هم دي چې هغوی هم د دې نه منې کړو. ډېره مهرباني. تو دوستو آخر میں یہ ریکویسٹ کرتا چلوں کہ آئیے مل کر اس مہم میں شریک ہوں اور اس مہم کو کامیاب بنائیں. ہماری تھوڑی سی کوشش، ہماری تھوڑی سی محنت انشاءاللہ اس ناسور کو ہمارے ملک سے ختم کرے گی، کیونکہ یہ ایک ایسا ناسور ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہمیں انسانی جانوں میں دینا پڑتا ہے. تو وعدہ کرتے ہیں اور عہد کرتے ہیں پوری قوم، چاہے وہ جس علاقے سے بھی تعلق رکھتے ہیں، چاہے وہ خیبر پختونخوا کے ہوں، چاہے وہ پنجاب کے ہوں، چاہے وہ بلوچستان کے ہوں، چاہے وہ سندھ کے ہوں، چاہے وہ آزاد کشمیر کے ہوں، چاہے وہ گلگت بلتستان کے ہوں یا ان کا تعلق فاٹا سے ہوں، چاہے ان کا تعلق دنیا کے کسی بھی علاقے، کسی بھی مذہب، کسی بھی کونے سے ہو. اسپیشلی میرا پیغام پہنچانا ہے کہ آج کے بعد ہوائی فائرنگ کبھی نہیں کرنی، کیونکہ یہ ہماری اور دوسروں کی خوشیوں کا دشمن ہے.